السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید. نن چې زموږ کوم لیکچر دی فزکس لحاظ سره هغه د سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک نوټیشن الریډي په دې باندې موږ ډیټیل کې خبرې کړې دي. د موږ فرست ایئر کې ویلی دی او دا لیکچر زموږ په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي په دې چینل باندې موجود دی اینډ ایز ویل ایز کیفار علم. تاسو زموږ دویم چینل ته تللی شئ او هلته چې کومه دا لیکچر تاسو وزټ کولی شئ. ټیک شو. سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک نوټیشن وایي څه ته ګوره د اسان ډیفینیشن دا دی. ډیفینیشن لم راځم او بیا وروسته درته ایکسپلینیشن هم کوم چې د وی اف رایټینګ نمبرز that are too big or too small. یعنی دوه قسمه نمبر کېدای شي یا چې کومه ډېر غټي نمبر کېدای شي یا ډېری ورکوټي نمبر کېدای شي to be easily written in decimal form. چې دا څه پس کې ولیکم decimal form یا دلته تاسو دا لیکلی شئ چې in terms of power of 10 په طاقت کې زه دا ولیکم. وجه څه ده ګوره که زه تاسو ته ویم که نه چې د دې ځای نه والا تر د هغه سپوږمۍ پورې لمبایي د ځمکې نه والا سپوږمۍ پورې فاصله څومره ده نو دا خو ډېره زیاته فاصله ده. ټیک شو که نه که دې باندې زه لیکل کوم نو یار زمانه روغ چې کوم د کاغذ ځای کېدای شي زمانه ټایم ځای کېدای شي دومره ډېر صفرونه به کول غواړي. نو د دې اسان کار دا دی چې که چېرې زه ساينټیفیک نوټیشن یا د سټینډرډ فارم د زه خبر یم نو ډیفینیټلی زه په ډېر کم وخت کې که زمانه څوک تپوس وکړي چې د ځمکې نه والا سپوږمۍ پورې څومره فاصله ده نو ټن بالکل ایزیلی چې کومه زه دا لیکل کولی شم. اوس چې کومه دې طریقه کار څه دی ګورئ زه وایم که نه ماس آف د مون ما سره د ځمکې چې سوري د سپوږمۍ چې کومه ماس دی سپوږمۍ چې کومه کمیت دی څه شی دی کمیت دی دا څومره دی 7 او دې ځای نه دې ځای پورې چې زه راځم دی خو به زما تباهي کړي خبر باندې پوهېږې که نه دومره چې زه ما هغه ځای ته رسم او یار دا خو به زما نه پیپر ضایع کړي زما به ټایم ضایع کړي زما چې کومه دی بور به مې کړي. نو زه دلته وایم که نه چې ما سره ډیسمل دلته دی خبر باندې پوه شئ. دا ډیسمل زه د دې رایټ سایډ نه اوچتوم او کوم اړخ ته راځم لیفټ سایډ ته اوچتوم نو پاور آف 10 به سیده به پازیټیو لیکم خبر باندې پوه شئ. نو راوچتی که 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 او 22. ټیک شو. نو دلته وګورئ 7 ملټیپلای بای 10 پاور 22 kg. نو آیا ما دا په اسانه سره ولیکو که دا مې په اسانه سره ولیکو نو ډیفینیټلی ټول سټوډنټس وایي یس سر ځکه چې دا ما په اسانه سره ولیکو 10 پاور 22 kg. خبره باندې پوه شئ. نو که سبا له څه نه څوک تپوس وکړي چې یار د سپوږمۍ ماس څومره دی نو ته ورته مه وایه ساده برجي داسې ورته مه وایه 7 10 پاور 22 اوکې 7 10 پاور 22 kg ورسره وایه خبر باندې پوه شئ که نه. نو 7 ملټیپلایډ بای 10 پاور 22 kg پاور مې پازیټیو ولې ولګاو ځکه چې دا اشاره ما د رایټ سایډ نه راوچت کړو لیفټ سایډ ته رالم نو ډیفینیټلی زه به پاور څه لګوم زه به پاور پازیټیو لګوم. دا خبر خپل ذهن کې یاد ساتئ. اوکې چې اوس راځو جنرل فارم ته. ټیک ده. نو جنرل فارم ته چې راشو نو په دې کې چې کومه دی موږ سره څه شی دی په دې کې موږ سره جنرل فارمولا لکه نمبر n نمبر دی مثال په طور باندې ما سره دا نمبر دی ما سره n نمبر دی خبر باندې پوه شئ. اوس دلته مینټس څه شی دی مینټس دلته 1 ده که نه نو دا پوینټ به دې ځای نه راوچت کې دلته به راځي نو 1 مینټس شو ملټیپلایډ بای 10 پاور ایکسپوننټ 1 2 3 4 5 6 7 ډیجټس دې خوا رالم او اونلی نان زیرو ډیجټ دې خوا ته ما پوینټ ولګاو نو 7 خبره باندې پوه شئ. نو دا زه لیکلی شم 10 پاور 7. ټیک شو. دلته ما سره مینټس 1 ده ټیک شو که نه او دلته 10 او 7 ما سره څه شی دی ایکسپوننټ دی 10 ما سره بیس دی خبره باندې پوه شئ که نه. نو د دې جنرل فارمولا n is equal to m multiplied by 10 power e. power e is exponent m is mantis او n is any number. ټیک ده. اوس دلته بل مثال ته وګورئ نو دا مثال چې دی که نه دا ډېر ورکوټی نمبر دی څه شی ډېر ورکوټی نمبر دی انتهایي ورکوټی دی څه شی ورکوټی نمبر دی خبر باندې پوه شوئ. اوس زه به دلته را پوینټ شوتم او نان زیرو ډیجټ د دې نه پاس به لګوم خبر باندې پوه شئ که نه. اوس دلته چې کومه دی زه به دا پوینټ خبرې د خیال کړم ما به د رایټ نه اوچته او چېرته به راتلم لیفټ ته به راتلم. اوس به دلته لیفټ نه اوچتوم او چېرته به ځم رایټ ته به ځم. ټیک. نو دلته وګورئ چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 او دلته والا 15. اوکې 1 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 15 څه شی دی لینث دی میټر ورسره ولګوه. نو آیا که چېرې تاسو نه څوک تپوس وکړي چې یار دومره ورکوټي لمبایي ده دا څومره دا 0.0000001 نو دا خو ګران دی که نه 1 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 15 یا چې کومه زه داسې لیکلی شم چې 10 پاور ماینس
15 دلته m چې کومه ده او سوري 1 دا منټس ده خبر باندې پوه شئ دا n any نمبر ده دا منټس ده او دا چې کومه ملټیپلای 10 پاور ایکسپوننشل -15 ده نو یاد ساتئ چې کله تاسو ډیسیمل د لیفت نه رائټ اړخ ته وړئ نو پاور به ماینس کې لګوئ خبر باندې ورسېدئ که نه رسېدئ اوکې جی ورسېدو اوس دلته څه قوانین دي اولنی دا ان ګیون نمبر n یو نمبر تعالی درکړی د n any نمبر کنه move the decimal point and place it after the first non-zero digit نو دا خبره ما تاسو ته وکړه چې اولنی چې کومه non-zero digit راځي د هغې نه پس به چې کومه ډیسیمل لګوئ which will be make it منټسا دا به څه جوړه شي منټسا به جوړه شي اوکې next one is if the decimal move towards left که چېرې ډیسیمل لیفټ یعنې د رایټ نه را روانې کوم اړخ ته راځي لیفټ اړخ ته راځي its given initial position then the power of 10 will be positive power of 10 به سیده به positive نو definitely دا خبره ما تاسو ته وکړه ټیک ده if the decimal moves towards right که چېرې دا د لیفټ نه چېرته رواني رایټ اړخ ته رواني خبره باندې پوه شئ که نه from the given position then the power of 10 will be negative نو دلته به 10 پاور بیا به negative وي خبره باندې ورسېدئ already دا خبره ما تاسو ته بره وکړه ټیک ده اوس دلته سوچ وکړئ دلته یو مثال یې درکړی دی انټرسټینګ مثال دی distance between earth and moon د ځمکې نه واله تر د سپوږمۍ پورې فاصله سپین سپوږمۍ وایه اشنا به چېرته وینه ټیک شو نو distance between earth and moon د ځمکې او د سپوږمۍ په منځ کې فاصله څومره ده چې یعنې 3.84400000 میټر نو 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 دا خو ګرانه ده ډیسیمل ما سره دلته دی ټیک شو زه به دا راوچتم اولنی چې کومه non-zero digit دی ګورئ دلته خلک وایي 4 سره مه لګوه 4 سره 4 دا هم پرېږدوه ټیک شو که نه دلته دا اولنی د دې non-zero digit نه پس په دا ته لګې خبره باندې پوه شئ دا منټسا جوړه شي ټیک شو که نه نو دلته ته راواخله پوینټ دې ځای کې 1 2 3 4 5 6 7 8 3.84400000 ملټیپلای بای 10 پاور 8 میټر اته ډیجټس ته خورړم که نه 1 2 3 4 5 6 7 8 او اته ټیک شو اوس چې کومه ده شارټلی زه دا هم لیکلی شم داسې چې دا n ما سره دا ما سره any نمبر دی n is equal to any نمبر اوس دلته زه لیکم 3.844 ملټیپلایډ بای 10 پاور 8 میټر خبره باندې پوه شئ که نه نو زه دا داسې هم لیکلی شم ټیک شو که چېرې د دې راونډینګ اف ته وکړي نو راونډینګ اف کې دا مثلا 3.8 ملټیپلای بای 10 پاور 8 میټر خبره باندې پوه شئ که چېرې 1 ډیجټ ته راونډ اف کومه نو زه داسې دا لیکلی شم چې 4 ملټیپلایډ بای 10 پاور 8 میټر ټیک شو که نه خو راونډینګ اف دا خبره فی الحال مه کوئ ځکه چې دا مونږ الریډي په فرسټ ایئر کې خو ویلې دا خو په 9th کلاس کې مونږ نه دی ویلې په 9th کلاس کې دا انتهایي اسان دی خو زه خپل ټول سټوډنټس ته دا مشوره در کوم چې راونډینګ اف دپاره تاسو وګورئ کومه زموږ چې کومه پریویس لیکچر دی فرسټ ایئر کې مونږ دا کړی دی ټیک شو که نه انسرټینټي او پریسیژن اینډ اکوریسي په دې کې مونږ دا خبره کړې ده ټیک شو نو دا چې کومه زه دې ته څه کولی شم ډیسیمل فارم کې زه داسې دا لیکلی شم ټیک شو که نه دا ما سره منټسا شوه اوکې دا ما سره بیس او دا ما سره ایکسپوننټ خبره باندې پوه شئ که پوه نه شئ ټیک شو همدغه شان چې کومه تاسو وګورئ که نه ماس اف ارث یې ما راکړی دی ماس اف ارث څومره دی 5 دې ځای نه دې ځای پورې داسې ځا بیا نه راځي نو کاغذ ګوره ښکته مې رادنګلي دي یار پوینټ دې ځای کې دی دې ځای نه راوچت کړه د رایټ نه چېرته راځه لیفټ ته پاور به څه لګي پازیټیو به لګي 10 پاور به څه لګي پازیټیو به لګي ټیک شو نو راشه پوینټ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 دلته ولګو ټیک شو 5.98 ملټیپلایډ بای 10 پاور 24 دی که نه 24 ټیک شو مسافر نه کیلوګرامو سره ولګو دلته مو سره کیلوګرام ولګوه ټیک ده اوس دلته چې کومه زه دا راونډینګ اف کوم نو 8 5 نه غټ دی دا به ختمېږي دا به چې کومه دی 10 کېږي نو 0 ولګېد ایک اصل نو 5 1 6 ملټیپلایډ بای 10 پاور 24 kg خبره باندې پوه شئ که نه دا موږ سره آسان ډیسیمل فارم دی چې که موږ نه څوک تپوس کوي چې یار د ځمکې ماس څومره دی نو یاد ساتئ که زه ورته وایم که نه چې 5 یار ډېر مشکل دی دې ته زه نشم رسېدی خبره باندې پوه شوئ نو زه سمپلي څه کوم زه سمپلي داسې کوم که نه چې 10 پاور 24 اوکې دا زه داسې لیکلی شم چې 10 power 24 kg as a mass of earth oh wow thank you so much اوس دا بل کوېشن دی چې find څه شی دی find the number of seconds in a year په یو کال کې څو سیکنډونه او تیری په یو کال کې څو سیکنډونه هو او بیا دلته چې کومه تاسو کتاب کې دی دا بیا ساينټیفیک نوټیشن کې مو لیکي چې ساينټیفیک نوټیشن کې ودا ریپرزینټ کوي څنګه
او مای ګاش. نو دا څه دومره د راکټ ساينس خو نه دی، دا کومه ګرانه خبره ده چې په یو کال کې څومره سکندونه ګوري. بعضې نیم سټوډنټس اوش هشه وکړو یاره ته به څنګه معلومو، معیارېږئ آسان کار دی. ګورئ تاسو الریډي پته ده چې تاسو په 8 کلاس کې دا ویل کنه چې 1 year تقریبا په دې کې څو ورځې 365 ډیز څو ورځې 365 ډیز لکه 365 نه کله کله دا زیاتېږي کله کله کمیږي، په هغې باندې بیا خبرې وکړو. ټیک شو که نه 1 year is equal to 365 days. ټیک شو. اوس چې کومه دی بچې مډوي شه اوس راځو چونکې موږ نه سکندونه غواړي نو اوس د یېر نه موږ رادانګو سره د یېر نه موږ راودانګلو راځو ته. ټیک شو. اول په کار چې میاشتو ته هم رادانګلي خو ضرورت نشته ځکه چې موږ ته الریډي پته ده. ټیک شو. اوس راځو 1 day. ټیک شو. په یو ورځ کې موږ سره څو ګنټې 24 hours دي. ټیک شو که نه ایچ آر ایس دا صرف ایچ لیکئ ایچ آر ایس او لیکئ هم. ټیک شو. او بیا په یو ګنټه کې موږ سره څو سیکنډ دی سوري 60 منټ. ټیک شو. او بیا په یو منټ کې موږ سره څو سیکنډ دی 60 سیکنډ دی. دا ټول ملټیپلای کړه خپل منځ کې. ټیک شو. نو وګورئ 365 ملټیپلایډ بای 24 ملټیپلایډ بای 60 ملټیپلایډ بای 60. ټیک شو. نو د دې نه ما سره راشي بچې مولوي شه تقریبا څومره سیکنډ به راشي 3 1 1 منټ ښه 3 1 5 او بیا 3 6 او بیا 3 صفرونه دومره سیکنډ به راشي. ټیک شو که نه دومره سیکنډ. اوس به داسې وکړئ که نه چې دا به په ساینټیفیک نوټیشن کې لیکل. نو ساینټیفیک نوټیشن کې د دې لیکل څه ګران خو نه دي یار. پوینټ دلته دی پوینټ دلته دی دې ځای نه راوچت کا او کوم ځای ته راوړه د رایټ نه چېرته راوړئ لیفټ ته راوړئ 10 پاور پسې لګئ پازیټیو به لګئ. ټیک شو. نو ګورئ دلته 1 2 3 4 5 6 7 نو 3.15 ملټیپلایډ بای 10 پاور 7 سیکنډ. خبره باندې پوه شو که نه یا تقریبا ته دا راونډینګ اف د دې وکړه. نو دلته وګورئ 5 چې کومه دی دا د 5 برابر دی ورپسې چې کومه دی 8 دی نو 8 سره به 1 لګي 3.2 ملټیپلایډ بای 10 پاور 7 سیکنډ. اوس چې 2 ختمې 1 ته کې نو 2 چې کومه دی دا د 5 نه ورکوټی دی نو دا لړه کا نو دلته 3 ملټیپلایډ بای 10 پاور 7 سیکنډ. نو تاسو هر چاته شارټلی ویلی شئ چې 3 ملټیپلای بای 10 پاور 7 سیکنډ دا په یو کال کې په داسې دې طریقې سره چې کومه تاسو خپل عمرونه معلومولی شئ. ګوره که د یو کس عمر چې کومه مثال په طور باندې تاسو خو نوجوانان یې تاسو به یې تقریبا د 21 یا 21 هم نه تقریبا د 16 17 18 سال نو دلته ورسره 18 چې کومه دا ورسره ضرب کړئ تاسو ټوټل عمر به راشي. خبر باندې ورسېدی. که چېرې څوک یې چې زما د نیکه عمر چې کومه دی 60 سال دی 60 وسره دا کا په دې نیکه ته وایي چې نیکه دومره سکندونه چې کومه ته په دنیا باندې ځای کړو موږ له صدقه کړي کارونه کو. خبره باندې پوه شئ که نه نو یار خپل عمر په سکندونو کې تاسو دا معلومولی شئ. خبره باندې پوه شوئ. اوس دلته چې بل کومه کوېشن دی فایند د نمبر اف سیکنډز ان ا ویک. په یو هفته کې چې کومه څومره سکندونه نو الریډي خبره تاسو دا کړه چې 1 ویک خبره باندې پوه شئ که نه ځکه یو ویک اخلو نو په یو ویک کې څو ورځې 7 ډیز څو ورځې 7 ډیز. ټیک شو. نو اوس وګوره په 1 ډے کې زه به 7 ډیز نه اخلم سوري 1 ډے زه به اخلم 1 ډے نو په 1 ډے کې څو ګنټې نو 24 ګنټې. ټیک شو که نه 24 hours دي. ټیک شو. بیا په یو ګنټه کې چې کومه دی 60 منټې. ټیک شو. او بیا په یو منټ کې چې کومه دی 60 سیکنډز دي. ټیک شو. نو دلته وګوره دا به ما سره څه راشي 7 ملټیپلایډ بای 24 ملټیپلایډ بای 60 ملټیپلایډ بای 60 نو ما سره به د دې نه ټوټل راشي تقریبا 604 او بیا 800. ټیک شو. اوس دا په ساینټیفیک نوټیشن کې لیکم دومره سیکنډونه دي په یو هفته کې. نو دلته چې کومه دا په ساینټیفیک نوټیشن پوینټ دلته دی د رایټ نه چېرته ځم لیفټ ته راځم نو پوینټ دې نه راوچته کې 1 2 3 4 5 6.04 ملټیپلایډ بای 10 پاور 5 سیکنډ. اوکې راونډینګ اف یې کا دا لږ صحیح لیکم ښه تاسو به په دې داسې نه چې پوه نه شئ 6.04 ملټیپلایډ بای 10 پاور 1 2 3 4 5 5 سیکنډ. راونډینګ اف که چېرته باندې ورکوټی دی کټی کا 10 پاور 5 سیکنډ. اوکې دا په هفته کې چې کومه د سیکنډونو مقدار دا سره راغی. ټیک ده. هیله لرم چې باقي به په دې ټاپک کې هېڅ قسم مشکلات تاسو ته نه وي. د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر ضرور کړئ. تھینک یو ویری مچ.